بیادب دومره غرور د انسان د پاره خ نه دی یورز بدی دا غرور هم مات شي او ته به هم مات شي تا بدی منی پدام څنګه بندو ما تا بدی منی پدام څنګه بندو ما چدا غرور د شما د زلمی توب او دا دستر د شما د زلمی توب Și nu!